دا غي نه پس بیا زه یو څلور پنځه کاله پس بیا زه راووتم. لیلا دا روټۍ خو مې لکه رور لویسه تې پهخپله ولې لوړې؟ پلار مې نن لالا سره جګړه کړې ده. ما ته یې وي که روټۍ دې ورکړه خو بیا به در باندې ماتې کړم، ځکه درته یم چې دا روټۍ مې لالا لویسه. ښه تا نه دي اورېدلې، وایي هغه پلان کې وایي یو برینډ دی. نو ماشاءالله زه یو برینډ یم، چې ستا ما نه څه ګیله وي ته راشه ما سره په مخامخ باندې کښېنه. بل پکې چې ده نو زما ریشم خور ده او یو پکې نادیه ده. نو قسم په خدای زما دا اړه ډېر زیات خفه شي چې خدای پاکه دا څنګه دنیا ده. د مراد په سر به زه خپلې دواړه خویندې لکه په مرګ باندې حسابوم او د هغو سره بار څه ختموم. او چې څومره بد چلیږي او چې څومره غلط کارونه کوي نو هغو نه به د دې خلکو ته لکه خوښي داسې کلیوال کلیوال چیزونه زما خوښېږي لکه چرسدوالې وریجې لمګل نه نه دنیا د ګل سو. انې لمګول ډېر زیاته مننه کوم چې د ریکارډینګ په وخت کې تاسو زموږ پروګرام د پاره ټیم یې ستاسو پروګرام کې درته هرکلی ویم. ستړی مشي، السلام علیکم. السلام علیکم، څنګه تاسو ښه؟ شکر د الله را. دا څوک چې ما ګوري نو په ده باندې زه سلام یم او ستاسو هم ډېره مننه چې تاسو راغللی تاسو مانه انټرویو اخلی ډېره ډېره مننه. نیلم ګل د ټولو نه وړاندې خو راته دا وایي که زه په سوشل میډیا وګورم ستاسو انټرویو نشته، څه وجه ده؟ انټرویو ته چاله ټایم نه ورکوئ که څه وجه؟ نه جی، انټرویو نه خو ډېر زیات خلک راځي چې ما له انټرویو راکړه، خو لکه زه لکه چاله داسې انټرویو خاص نه ورکوم. ولې ما ته بره زما بری نه زما کور فیملی طرف نه ما ته لکه داسې زیات آرډر نشته چې لکه انټرویو ورکړه. پهله به ما ډېرې زیاتې ورکولې. نن سبا خو د سوشل میډیا انټرویو هم داسې چې پروګرام خلک یو شانو کې بیا د ټریلر بل څه جوړ ټریلر ته وباسي. نو چا که ته نن سبا کې هغه ته سمه خبره هم وکړي نو هغه تا ته بده شي، نو ورانه ته جوړه کړي. نو د دې نه ښه خبره ده چې بالکل هغه لیکن چې هغه د سره هغه انټرویو ورکوي نه نو ښه ده. نیلم ګل دا راته وایي چې نیلم ګل ستاسو خپل نوم دی که نه دا د شوبیز نوم دی؟ نه نه، شکر دی دا زموږ خپل نوم دی. فیلډ کې ستاسو څومره ټایم وشو، څومره وخت نه تاسو کار کوئ؟ زموږ دې فن کې چې دی نو زموږ داسې یولس کاله به کېږي، لس یولس کاله. نادیه ګل ستاسو مشره خور ده؟ بابجي. اول هغه راغلی بیا تاسو راغلی؟ پهله هغه راغلی وه، هغه څه پنځلس کاله که شپاړس کاله د هغې وشولو. د هغې نه پس بیا زه یو څلور پنځه کاله پس بیا زه راووتم. نیلم ګل دا راته ووایه چې بنیادي طور تاسو کور کلی چېرته دی، د کوم ځای؟ موږ چې یو نو موږ ځای چې موږ یو موږ د سوات یو. نور به هم کوشش کوو چې د نیلم ګل سره مرکه مخ په وړاندې بوزو. نیلم ګل دا راته ووایه چې په کوم مطلب یو آرټسټ یې خپل کار کې خوشاله؟ شکر الحمدلله ډېر زیات خوشاله یم. پهله چې ده پهله زما زندگی نه وسی به تاسو هم پوهېږئ، هغه چې دا زما ګران کتونکي زما چې کوم مینوال دي هغه هم پوهېږي چې زما مخکې زندگی څنګه وه، زما وس څنګه ده. شکر الحمدلله زه د خپل فیملی سره او د خپلو بچو سره زه شکر الحمدلله ښه خوشاله یم. ماشاءالله الله مو خو ستا نیلم ګل ستاسو مشره خور ده، دای سره تلل راتلل تعلقات خوشګوار؟ نیلم ګل نه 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 د ګل سو. ښه نه، شکر الحمدلله بس هغې سره زموږ تعلق ښه صحیح دی، شکر دی. بس زموږ چې دی زه ته د هغو نه راووتم، لکه موږ درې خویندې لکه په درې وروڼو باندې واده وو، بس زه ته د هغو نه راووتم. بل پکې چې ده نو زما ریشم خور ده او یو پکې نادیه ده. شکر الحمدلله هغه خوشحاله دي. نن سبا خپل ژوند کې ذاتی پوښتنه زه ډېرې نه کوم، خو بیا هم په خپل ژوند کې نن سبا خوشحاله یې؟ ماشاءالله، بس د عوامو ته به پته لګي هغه خو ښه په ښکاره باندې وایي، نور په ګوته باندې نه پټېږي. نو داسې کار دی چې مخکې زه څنګه وم اوس په سکرین نازم اوس څنګه یم. زیات درنه ګول که موږ وګورو په فیسبوک باندې اکثر لا یو داسې بې وخته راشي په زړه باندې سه بړاسي هغه خبرې وکړي، دا څه وجه کېدی؟ نه داسې کار دی چې لکه اوس مې درته دا خبره کوله دا مالا په کار دیم نه چې لکه زه دا خبره لکه زه تاسو کوم چې لکه موږ دا درې خویندې لکه موږ واده یو، خو لکه دا وام لکه زموږ مینوال دا ولې نه پوهېږي؟ خو لکه زما او د مراد
استاد رشته ختم شو هغه پر دې سړی شو ز پر دې خز شم زمنګار څه ختم دي خلکه دو داول نه پويږي چې په منس کې پکې زمنګ غټ غټ رشتې دي نو پاره کې زما رشم خورده نادیه ده نه زغ داسې نشم کولای چې د مراد په سر به زغ په دوانه خو اندی لکه په مرګ باندې حسابو ما داغه سره بار څه ختموم نو چې لکه کلم داسې سه داغو یا خوشحالي وي یا سوي را وي نو چې موږ هسې خپلو کې یا کینو یا خبرې کوو نو دوتې لکه 200 خبرې نورې جوړې کړي. قدرمنو د نیلم ګل په دې خبره باندې زه لږ وضاحت سره کوم. تاسو طلاق وشي او تاسو چې دی نو تاسو روسیان یې تاسو داسې یې نو قسم په خدای زما دا اړه ډېر زیات خفه شي چې خدای پاک دا څنګه دنیا ده کو په دې دنیا کې کو سم کار کې سم چلیږي کو هر څومره هر څنګه شي نو دې دنیا کې کې د نشته او چې څومره بد چلیږي او چې څومره غلط کارونه کې نو هغه نه به د دې خلکو ته لکه خوښېږي. مطلب په هغه کور کې د دغې نه مراد نه علاوه نور هم دوه درې رشتې تړلې شوي دي ستا خویندې هغې له به هم ته ځې راځي. بلکل هغه دوه رشتې مې په کې دي دې ټولې دنیا ته پته ده زما په کې دوه رشتې دي او تعلق خو ستا ختم دی هغه طلاق شي بیا د مراد سره شي باقي نورې رشتې خو ستا شته ستا خویندې هو زما خویندې په کې شته. نیلم ګل دا راته ووایه چې ستاسو ذاتي ژوند باندې خبرې کوم کور کې خو به هم څه اخلې پخلې کې کوم خوراک داسې ښه پخولی شي؟ نه شکر الحمدلله دغه دې کور کې خو چې دی نو زما کور خو ماشاءالله ګڼ دی او زما ورنداریان هم دي خویندې مې هم دي خو ما کور کې څوک کار ته نه پرېږدي. بیا هم څه پخولی شي؟ واو پخلی چل خو راضي شکر دی چې هغه تاسو کوم نمونه ډش وایې. بیا هم څه ښه پخولی شي؟ چرسدوالي وریجې اور چې لکه تاسو کوم نمونه ډش وایې شاشنیک قیمه اور ساگ لکه زما داسې لکه داسې کلیوال کلیوال چیزونه زما خوښېږي لکه سبزیانو کې چې دغه شولو بس دا زما خوښېږي. بل نیلم ګل مونږ که وګورو فطري ته ورم زنانه چې کومې ده په خپل جامه پیزار باندې په خپل فیشن باندې ډېرې زیاتې پیسې لګوي ته خپل فیشن جامه پیزار باندې څومره پیسې لګوي؟ زما خو بس دغه دې پیله خو به مې نه لګولې لکه یو څلور پنځه کاله مخکې هغو چې زه په بل ځای کې وم د بل چا په لاس باندې وم نه هغو به چې ما سم پیدا کولې نو هغو به د بل چا په لاس وي هغو به ما چېرته درې میاشتې پس به ما چېرته یو جوړه نه شو اخېستې نو اوس زه خو چې اوس څه ګټمه شکر الحمدلله په میاشت کې چې دی نو زه چې خپل حساب لګومه نو زه دا اووه اته لکه ګټم شکر الحمدلله زه پرې درته قسم قرآن خورم چې شکر دی نه په غلطه باندې نه په بل څه زه ځای دی پیله ما پینډۍ کې شو کړله بیا هغې نه پس دوبۍ ته لاړم دوبۍ نه پس بیا دې بله جمعه باندې مې دغلته شو کړه اوس مې دلته کې شو کړله کار ټیک ته چلی کار مې ماشاءالله روان دی اوس مې دا دې بارین کې شو واغسته نوي کال کې نو زه چې حساب کوم نو دغه اووه اته لکه میاشت زه لکه ګټم. اووه اته لکه تاسو ګټئ خو په خپل کار باندې خپل هنر باندې رکتونکو ذهن کې چې څه دي هغه نو هغه زه درته څه یم لکه هسې مثال خبره کوم د دې پې خفه نه شي زه معافي غواړم خو داسې کار دی که نه چې لکه ابي نظیره مړه ده دې خدای پاک وبخښي خو لکه هغې لکه خپل یو پیغام پرېښودی دی چې لکه دې غریبانانو له به زما طرفه لکه دومره دومره پیسې ورکوي خو چې هغه یو دوه ورځې لیټ شي که نه چې پیسې ورکوي نو دعا ورته دا ټول خلک کوي خو چې یو دوه ورځې لیټ شي نو بې نظیره په دې قبر کې دومره بې عزته کړي که نه چې څه مې بې عزته کړي نو زه لاسه شی یم نو چې هغې ته خلک بدې ردې وایي نو زه خو یې شی یم نه یم. نیلم ګل دا راته ووایه چې څه پوښتنې مونږ داسې کوو چې د کتونکو په ذهن کې هم یې دلچسپ غصه په کومه خبره درځي؟ غصه په دې خبره راځي زه یم چې همیشه د پاره وي زه یم د سچ مرګتیا کوي چې کومه سچ خبرې وي د سچ مرګتیا کوي د ناجایز خبرې مرګتیا چرته مخ کوي خو په سخته کې مشکل مو نو خیر دی نو چې لکه چار څوک وي چې لکه یو غریب سړی وي چې ښه ورسره کولی شي ښه ورسره کوي خو بد ورسره چرته مه کوي چې هغه هر څوک وي بد چرته هم چا سره مه کوئ چې ښه کولی شي ښه کوئ خو بد مه کوئ. نیلم ګل ډېره زیاته مننه تفصیلي مرکه وشوه زه به خپل پروګرام رانغاړم بس اخیری پوښتنه کوم فل وخت ستاسو مطلب طلاق شوی دی د واده نکس اراده شته که نه نشته بس کلوز؟ نه شکر الحمدلله زما واده نه توبه ده شکر الحمدلله واده خو زه کوم نه زما شکر الحمدلله زوی دی د دوه نیمو کالو او زما لور ده بل هغه د درېو کالو ده
بل لور می دشپگو کالو دا ماشاءالله غو باندې می تعلیمونه روان کړی دی هغه زما زوی چې دی پهل زما دوستم دی مرګره میم دی هغه دی راته خدای پاک نیکمل راغټ کی هغه نه زما ډیر امیدونه دی ان شاء الله پهل غو زو وعده کوم نه او چې بیا وعده کوم نو سوچ سمات سره چې بالکل ان شاء الله دا می د خدای سره وعده ده چې مکمل ځان د دی فند دی دنیا نه او د دې خلکو نه د دیار چانه مکمل بالکل ځان غیب کوم چې لکه زمام دا خوخه ده چې زم یو پخه کورنۍ کې کینم او زم خپل ژوند خطر کم زمام بچیم لکه ما سره 24 غنټې زما په خوا کې وي زه ول خپل مینه ورکم چې لکه زما نډیره زندگی چې ده زما په بار باندې وي او زما لکه دوه ورځې یا درې ورځې لکه شپې زما د بچو سره راځي نو زما پړه باندې ارمان دی زه یم چې دا باقي زندگی چې ده زنده زما د بچو سره شي د خیر سره قدرمنو دا ونی لنګول څنګه چې تاسو ته ما وې څه د هغې په زړه باندې هغه د هغې په خوله باندې هم یې هغې وي چې دا خبره کوم چې ملګرو داسې کار دی چې پلیز تاسو خو ما پیژنئ کو ما مخکې بد ویلې کورت ویلې کو هر څه مې ویلې دي شکر الحمدلله دغه دی ما به تاسو ته پیله وی چې څه خبره به هم شوله زه به لایف راغلم چې مینهوالو زما سپورټ وکوئ سپورټ وکوئ نه هغه زه په غلطه باندې یم چې زه ستاسو نه سپورټ غواړم نه تاسو خو په خپله باندې د خدای پاک بنیادمان یئ چې زه تاسو نه سپورټ غواړم نو زه د خدای پاک نه ولې سپورټ نه غواړم نو داسې کار دی چې دغه دی تاسو د حق او تاسو د سچې فیصله کوئ نو تاسو چې ما سره ښه نشئ کولی نو تاسو خیر دی بد هم مه کوئ هغه به تاسو زما په خبره باندې هم پوه شوی چې زما په یو خبره باندې جنگ روان دی د چا سره نو تاسو زما فیسبوک ختم کړو تاسو زما ټیکټاک ختم کړو تاسو زما پیج ختم کړو خو زما اوس دا زما د آی ډي ده نیلم ویر په فیسبوک آی ډي هم ده پیج هم دی او ټیکټاک آی ډي هم ده چې دا زما څومره مینهوال دي او ما سره مینه کوي نو دا زما یو جنگ دی او زه خپل ټول مینهوال ګورم چې دې کې ما سره څوک ملګرتیا کوي او که نه کوي نیلم خو نیلم شو د ویر څه لاجک دی داسې کار دی زه خو د دې شکر الحمدلله زه په خپل ځان باندې فخر کوم داسې کار دی چې داسې ډېر خلک دي چې هغه زما نقل کوي چې زه هغه څنګه کپړې واچوم نه هغه شان کپړې واچوي چې زه څنګه کالی واچوم نو بس زه هغه تا نه دي اورېدلي وایي هغه پلان کې وایي یو برینډ دی نو ماشاءالله زه یو برینډ یم نو داسې کار دی چې زه به دا خبره وکړم چې بس مینهوالو نو تاسو بس په خپله باندې ښه پوه شئ بس زما ملګرتیا وکړئ قدرمنو زه به دا ووایم چې دا واحد مرکه وه چې په دې کې ما خبرې کمې وکړې په وجه دې باندې چې نیلم ګل ماته زما د خبرې وارم رانه کړه خو بهرحال مرکه تفصیلي وشوه.